امریکا د هایپرلوپ یو د جوړولو پیل کوي. دا د ایلون ماسک نوښت دی. دا د خپلې لومړۍ پروژې چې د غږ له سرعت د ډېر سرعت لرونکو ریل ګاډو د ټولو سیستمونو د ازموینې په اړه اعلان وکړ. په دې ازموینه کې ماشین، تشخونې، پمپونه، مقناطیسي لوړونه او د بریکونو مقناطیسي سیستمونه وازمایل. د دې کمپنۍ بله موخه دا ده د یو پارټ داسې یو ماډل وازمایي چې وکولی شي خلک او یا هم بارونه د سیستم د ټیټ فشار په برخه کې ولیږدوي. یوې برتانوۍ کمپنۍ داسې بېلیدونکې ودانۍ جوړې کړې چې د یوې آلې په مرسته په بېلابېلو جوړښتونو بدلیدلی شي او اندازه یې تر درې برابره غټیږي. دې کې یوازې کورونه نه دي، بلکې ګرځنده روغتونونه، لوبغالي، د لمر د وړانګو ښیښې او انپولونه هم پکې شته. کمپنۍ هیله لري چې ژر تر ژره خپل تولیدات پیل کړي او بازار ته یې راوباسي. د لندن په امپریال کالج کې یوې ډلې د څرخېدو پر مهال د درونونو د ثابت پاتې کېدو لپاره غڼې ته مخه کړي. داسې پروګرام کړي چې ځان په تارونو کې ونښلوي او له یوه ځایه ځوړند شي تر څو د الوتلو کره معلومات ترلاسه کړي. دا څېړنې به دوی سره مرسته وکړي چې لا نورې پیچلې ازموینې وکړي او ډېرې آلې ترمیم کړي. او فار کرای دا د لومړي کس د ویشتلو د هغې نامتو ویډیویي لوبې نوم دی چې پنځمه برخه به یې په 2018 کې بازار ته راوځي. دا ویډیو ډېر وخت په ډېرو ښایسته خو خیالي ځایونو کې جوړیږي او د وروستۍ برخه یې پر انټرنیټ غبرګون راپارولی. دا ځکه چې دا ځل یې ویډیو د امریکا د مونتانا په کلیواله سیمه کې جوړه شوې او په دې ویډیو کې سیمه ییز ځوانان د بدو کړو وړو د ډلې په نامه یاد کړي. دا ویډیو ګیم به پر کمپیوټر او د ګیمونو پر ماشین په فبروري کې بازار ته راوځي.